نو کله چې د هغه ژغورونکي وخت نږدې کېدو خدای خپلو نورو پیغمبرانو ته وویل چې د هغه مسیح ژغورونکي په باره کې ولیکئ. دلته د هغوی څخه یو څو ژمنې دي. یوه باکره ښځه به یو زوی وزیږوي او له تا څخه به ایبل ته هم یو حکمران راځي او هغه به د ټولې نړۍ حکم فرماوي او هغه د مخکې څخه و زموږ لپاره زیږول شوی او موږ ته یې خپل زوی راکړی. هغه به د عجیب لوی خدای او د سولې شاهزاده په نوم یاد شي. ستاسو خدای به راشي چې تاسو وژغوري. نو د ړندو سترګې به خلاصې شي، د کڼو غوږونه به خلاص شي. هغه به د یو پسه په شان ووژل شي. هغوی زما لاسونه او پخې سوري کړل. هغه وعده شوی ژغورونکی نږدې و چې راشي، خو کله او هغه به څوک وي او څنګه به دا ټول نبوتونه په هغه رښتیا شي؟